بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو ملګرو زیم سلمان یوسف زیو تاسو ګورئ سوات ټی وی قدرمند کلتون کنن د بشام په سیمه باندې د بشام په خاور باندې موجود یو په پی ټی ڈی سیوټر کې چکم د خیبر پختونخوا د پولیس سپسالار چې هغه راغلو دلته چې ټول مایدین د تورغر د کوستان او د زله شنګلي خلک چې د بشام خلک چې دا وی غونډې جوړ کړی او دا خلکو ستونزو حل کول لپاره چې هغه په خپل تر اتک کړو کتون کو دغه یو خبره بتاو ستو کوم په تیر ډیر وختونو کې چې ګجر قوم چې هغه نظر انداز کیدو هغه به هریدو خو د ګجر قوم داسې خلکو ګجر قوم راچوت کوچنن د آی جی د خیبر پختونخوا د آی جی پی په پروګرام کې چې د ګجر قوم نمائندګي موجود و هغه نمائندګي چا کول هغه شخصیت سره ملاوي کو هغه سره خبرې اترې کو امیر سلطان خندر ته وای د ګجر قوم ډیر زیات شاته پاتې شوی و آی جی پی صاحب نن راغلی او د آی جی پی صاحب ته څه پیغام ورکول غواړي تاسو چې آی جی پی صاحب ته کومې خبرې وکړي په هغې به یقین لرئ چې عمل درآمد به وشي که نه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ډیره زیاته مننه سوار ټی وی او ډیر زیات شکریا د کوم ستاسې د ټیم سلمان صاحب چې تاسې هر مقامانه داسې سخت کې مونږ سره راغلی آی جی پی صاحب چې نن څنګه راغو او مونږ هغه ته د شنګلې په حواله خبرې اترې وکړې او هغه ډیر په غور سره واورېدې مونږ انشاءالله د هغه نه تمه لرو چې کوم اسپیشل پوسټ پولیس چې کوم دي هغه مونږ هغو ته وویل چې لکه خصوصا میټینګ کې چې هغه ریګولر کوي هغو مونږ له دا تسلي راکړه چې په ډیر کم وخت کې به انشاءالله مونږ دا زر د دې خبرې اعلانات کوو انشاءالله د دې هغو زمونږ نه تمه ده چې انشاءالله هغو مونږ سره دا وعده وکړه چې دوباره به انشاءالله مونږ بیا شنګلې ته راځو استاسې غریب قوم چې کوم څه مسایل دي په هغې به مونږ غور کوو انشاءالله ډیر زر تر زره به انشاءالله داسې مسالې مخې ته نه راځي دا به مونږ غور انشاءالله امیر سلطان خان راته هم ووایه څنګه چې ما تاسو ته وویل د ګجر قوم خلک چې دی هغه ډېر شاته پاتې شوی نن په څه توګه باندې راغلی او په دومره یو پرایویټ میټینګ کې پرسنل میټینګ کې تاسو د ګجر قوم نمائندګي مونږ د خپل قوم خبره کوو د غریب عوام خبره کوو دا مونږ د قوم لپاره د اعزاز خبره ده او د ګجر قوم مطلب ما په دې کې دا خبره هم وکړه چې کوم مطلب دار زمونږ په شانګله کې کوم خلک په تعلیم کړی دی او د هغو پلرونه چې کوم دي په کولو کې مړه دي د هغو بچي چې دي هغو له خصوصا اسپیشل کوټه ورکړي چې هغو په میرټ باندې نه کېږي هغو اسې په پولیس کې برتي کېږي د هغو ملاګانې ماتې د پلرونو یا کوله کې مثال خبره ده هغو یي هغو مزدوري نه شي کولی نو انشاءالله هغه وعدې هم زمونږ سره وشي انشاءالله مونږ ډېر زر تمه کوو چې انشاءالله د غریب عوام لپاره به ډېره زر انشاءالله کومې وعدې چې مونږ هغه به هغه پالي انشاءالله او بیا به دوباره هم راځي انشاءالله داسې خبرې شوي بلکل جی ملګرو دغه خبره دې ستاسو یاد دی دغه کوم پروګرام چې په پی ډی ډي سي هوټل کې د آی جی پی صاحب په مشرۍ کې شوی په دې کې سلور ضلعو چې هغه مشران موجود و د علاقې نمائندگان په دې کې موجود و قدرمندو د سلور ضلعو د ګجر قوم مشر امیر سلطان چې په هغې کې د هغې مشري کوله آی جی پی صاحب ته چې کومې خبرې کومې ستونزې او د سپیشل فورس ریګولایزیشن چې هغه ته پیش کړو زه هم امید ساتم چې آی جی پی صاحب د دوی په وینا باندې به دغه پولیس چې دی هغه مضبوط کوي د یو بل پروګرام پورې خپل کوربه سلمان یوسفزی له اجازت راکوي د لوی الله په امان.